जमा द हुकम पमख के न पजान सरफा उकड़ा न प बच्ची सरफा उकड़ा न प खजा सरफा उकड़ा लक इब्राहिम अलैहिस्सलाम में और दिल कदर पैगंबर तिर पशाम के नाश्ते बीबी हाजराओ और सराय जोएदे पर देखे इस्माइल अलैहिस्सलाम जिब्राइल रहा वे अल्लाह वही जिदा खजा उदा बचो दी बोझा और द मकी पदस्तों की प्रेगा उतक जा अल्लाह टी बीबी हाजराओ जो पगे के रवानी द शाम ना द मकी दस्तो तराल चराल बीबी हाजरा द अब जमजम को चर तदे दल तकीन होना और जो पगे के दे के रवान बीबी हाजरा और तो चर तदे व्यवस्था से मैं प्रेख हुई जदर न लाड़ बीबी हाजरा और तो हुई अल्लाह दर तवे नहीं दी कि दखपले तरफ न दी प्रेम वे अल्लाह रह तवे वे सच अल्लाह दर तवे लिया अगर अल्लाह मंगल तश्ता हो आए पैमान सो गेव की दस नन दजमो के पसर मुसलमान दुनिया हो गोरा दस बसुकूगी दालामन तखई चेब्राहिमन गुना बंदाओ और जमा द हुक्म पमख के हो गोरे चित कई इस्माइल अलैह सलाम तगेश हो नुबीबी हाजरा उबे पसे कर दे द मके प दश्त द सफा मरवा पद मंस के मंडे हुआ आली कल ब सफा गुंडा तो खता कल ब मरवा गुंडा तो खता ओब नवे अरियान दरियान रवान स्वचो दे माशुम लोग बचरता न पैदा इस्माइल अलैह सलाम लते थकोले जी बीबी हाजरा रहा चूर भी इस्माइल अलैह सलाम पखपुर की चीना रावते थे और सुदय वर्तर तक कहीं लगे आ गए चीना रावते थे और उप बेगी वो बची हो बो उसके लिए और बैद आगा उबो न गिर चापेर बशगो देवाल गया वन देवा चोलो चा उबो न बेगी खलास ही नहीं चीचा तब या बस सको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो फरमायल चे अल्लाह दे पबी बिहाजरे रहमु की कदे उबो ते दा देवाल गया न वे चोले खुदा खबर चे दा भी जमजम उबो बसुमर दुनिया रंग कड़े और ब्याह का उबो था बीबी हाजरा वही चे जम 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 दागा वक्त जब कि देते वही चे उधरी गई बे गई ना ना उबो फजे उधरे नन अगद आप जमजम कुए उगोरा अगर उबो हो गोरा अब बरकत हो गोरा दा भी जमजम कोई इब्तदा दा से शुरू हुआ बीबी हाजरे लबा तैयार हो गए रालो की बखश पता बने लगे था इब्राहिम अलैहिस्सलाम बा लक्षण वे पस रोश दागी मुलाकात था और लमा लिखी चे बोराक बोवर करा वस्ते देव के सोर शो मके तबेरा वस्त द खजे रजे मुलाकात बहो को और ब्या बैठे बोल दक अकल उकल सोच चुके
فکر وکړي. الله فرمایي وایزبتلا ابراهیم ربه بکلمات فاتمهن. ما په ابراهیم علیه السلام باندې امتحان وکړ نو فاتمهن. ابراهیم علیه السلام په هغه امتحان کې کامیاب شو. دغسې عزیزان په هر قدم د الله امتحان دی. په هر قدم الله دې مونږ پکې کامیابی. چې اسماعیل علیه السلام د لس دولسو کالو شو بل امتحان پر راغی. ابراهیم علیه السلام ته بل امتحان راغی. چې اوس دې دا زوی چې کوم دی دا حلال کا لوی اختر و د شپې خوب ولیدو چې دا زوی دې حلال کا. سهار چې شو زوی راوغوښتو ورته وایي چې قال یا بنیا انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترا. بچیا خوب مې لیدلی دی چې زه تا لالوم. فانظر ماذا ترا. تم سوچ وکړه چې څه وکړم. د لس دولس کالو بچیا ورته څه وایي. مور یې ناسته وه هغه ورته څه وایي. نن خو ته د خپلې ښځې په مخ کې داسې ووایه چې ښځې بېګا مې خوب لیدلی دی چې دا ستا د دولسو کالو زوی چې دی دا لال کا. نو ښځه به دې څه وایي. وایي تاسو به که نه وایي ښځې نشته که نه خدای هم دې خلاص کړه په وخت. او بیا د پاکستان خدای الله وایي د مولیانو حکومت را روان دی. مولیانو اومه پیړۍ کې را ژوندی شم دا ښځې به سمې نه کړي که نه. داسې حکومت دې خدای راولي لکه په کابل کې د طالبانو چې راغلی وو. یو طالب له ډنډه ورکوم او په سړک یې ودروم. ما نه خو دې ښځه په سړک تېره شي. اوس دې الله د علماو انجام ښه کړي. ابتدا خو یې خدای ښه کړه دا امتحان و. اوس دې الله انجام ښه کړي او خدای دې عزت وساتي کینی عمر لبا من تباش. عمر لبا تباش کده دی رزیلانو پلاس کی اولو بی دی دا کم رزیلانو چی پینزه پنزو سکالا حکومت کرده دی. سو کاف تے و سو کنون دے و سو بیدا و سو کتیدا و سو کسدے و سو کسدے. عمر لبا تباش دا دعا کوئی چ الله د پاکستان کامیاب شوی علما د دوی په سرونو پورې د طالبانو سرو تړي د کابل او د دوی زړونه په اپریشن وباسي او د مولانا عمر زړه پکې ورننه باسي او د اسامه زړه پکې ورننه باسي. کنی امریکا او انګریز او یهود دا رزیلان په دې ځمکه اسلام پرېښووله نه دي. د دوو ټکو د بنیاد دشمنه د امریکا یو د اسلام د لفظ او یو د جهاد د لفظ. اسلام او جهاد دا دوه ټکي د ځمکې نه امریکا ورکول غواړي. انشاء الله چې الله به د ځمکې د صفه هستي نه امریکا مټاوئ او دا دواړه ټکي د
دا به تر قیامت پورې الله برقرار ساتي تر قیامت. نن موږ د خدای په عظیم قهر گرفتار، موږ له په 55 کاله کې دیس چل را نګه دیس چل د ډاکټرای چل موږ له نه راځي. په لندن کې زده کوو، د تعلیم چل موږ له نه راځي. په امریکا کې زده کوو، د چا لوڼه په امریکا کې دي، د چا زامن په امریکا کې دي، او د چا زامن په لندن کی دی، اور چالونا پر لندن کی دی. سچل دے سبق ہو دا دنیا ٹول کتابوں نے جرا جمع کے دیا قرآن مقابلہ کولی شو. نن دا قرآن سبق جو چاہے اگی تسپک قتل کے دا اللہ خلق سنگ اسپک اور ایک کنا بل تا چسپک گوری پخپلا بسپکے گی، بل تا چسلیل گوری پخپلا با دسور بچیا زلیل کی. تا دے گریوان کیا گورا تا پسخا ہو رہا ہے، تا مانا پسخ ہے کا انگریزی میں لالی انگریزی دسپو جو بادا کا دولت ہی در سرا دولت قارون سرم دورو قارون ہلاک شد کے چہل خانہ گنج داشت قارون لے ٹولا خزانہ پسر کے خوا اور زمک تہ کموشی کی خوزی ہے بڑے کاگا زمک راخ کو ترکیانہ تا پوری بے خزانہ پسری اور پزمکہ کی بروائی کپا دولت غیر ہے نو قارون غندے انجام بدیش نرتا کسی دی خلا دی دا کاشاق پشان دا خبر ان نظر دی تما گن دا خبری کولی شی خبری اغسو کولی شی چی چا قرآن ویلی چرتا ریڈیو لگے دلے انہوں دا صدر برشتے کا برشتے دا دا تقریب پی لگے دلے انہوں دا سوچ آن بوم بوم وہ مادہ ہو گئے دے خبر ہندوستان صدر گورا اگر دب لگن تھا وہ گورا واچ پائی تھا وہ کورسائی کی وہ چیتی ہوں دینا اس کی رس خوزے دیم نش نن اگر منگ تو مخکڑی کچمیر دیو کچمیر دیو کچمیر دیو کچمیر دیو خوزے پر ریڈیو اور ٹیلیویزن کی کینولی دی کشمیر جاتے ہو کشمیر جاتے ہو کشمیر جاتی تیزن ہو تو تین سو 50 کا لیکن یہ کشمیر وہاں نہ رستا خپل کے پر فل مل کے گلدان گانی آئی 350 کا لیکن یہ کشمیر وہاں نہ رستا بنگال در نہ لاڑو کشمیر ہندوستان نہ پیو لیس مکم نہ دتلی تو سکون کتلی بنگال چا بوتلو تاسو ہم چکے جوڑے پہ چھو ادھر تم ہو ادھر ہم ادھر تم ہو ادھر ہم بس کشمیر جو کشمیر دے دگوا کھیتی کمنس کے پرت ہے یو خانہ یو خوش اسپے پہ رام منڈی ہوئی بل خانہ بل اسپے کی اور منڈی ہوئی نو دے وجنا غرور مکو غرور مکو میں زان تمو ہے میں بل سوک میں ہوا دے چننے میں والا ذلیل اور رسوا کر شکن میں ہوا دے شیطان را ہے اور دی اپیر لا اپیر سے بتاؤ جی شیطان تا جی یہ مسئلہ رہتا ہوگا اگر زما سو مسئلے دی ہو خلق گمراہ کوما اگر تل من یهد الله فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له خدا چسو په ہدایت کې تی گمراہ کول نه شي خو اس می نندا شوق پیدا شوه دی چې نه شیطان نم یو مسله و اورم
هغه ویل ښه ده نو په خدای قسم چې زه به هم در ته ټیک مساله وکړم. پیر صاحب تاله خو خلک راځي خپې دې سپۍ لاسونه دې سپۍ سجدې در ته لګئ خو یو خیال کوه پیر صاحب چې د دې خلکو په راتلو او په لاسونو سپولو خپو سپولو چېرته دا ونه وایې چې زه څه ونه وایې زه او پیر صاحب کدی داسې وویلې چې زه نو داسې به شې لکه چې زه شیطان ورته وایي داسې به شې لکه چې زه ما د الله مخکې یو زه ټکی کړو عمر له تباه کړم نو که زه دې وویل عمر له به تباه شي نو عزیزان وګوره چې په هېڅ شي غاویره نشي غرور الکبریا اور ادائی خدای وی غرور زما صادر دے بل سوک دے چې زما په مخ کې به وای چې زه عمر لبا تباشه نو وقتی طور نن امتحان دے نن امتحان دے په علماء امتحان دے دا دعا ورته کوي چې الله یې په دې امتحان کې کامیاب کی او خدای پاک یې عزت وساتي. نن د لویو مغرورانو غرور الله پاک د هغه خلکو په لاس مات کو چې چا به ورته وظیفه پاروي ټیک شو. هغه نوابانو نه نن کوڅه ډب جوړ شو او وظیفرو نه نن امینېګان جوړ شو. دا امتحان دی کدې امتحان کې د ابراهیم علیه السلام غوندې پاس نشې لکه ابراهیم علیه السلام زوی ته وایي چې ما خوب لیدلی چې زوی حلال کا مور یې ناسته زوی ورته څه وایي زوی داسې پکار دی زوی ورته دا وایي چې قال یا بت افعل ما تؤمر پلاره چې څه حکم درته شوی زر کوه ولی زر محلال کا بچیا تب سکے جدستا پا مارے چارے کے دم محلالوں دے بچیا وہ تو ست جدونی انشاءاللہ من الصابرین لارا ما بہو گورے جستا دے چڑے لاندے بسا پر کو نن با منگ دا سی بچی پیدا دا ایمان با پیدا دا پلار با دا ایمان پیدا کو دا زوی با دا ایمان پیدا نو عزیزانو نن چسدی پا منگا بانے دا امتحان دے دعا کوئی چا اللہ پا دے امتحان کے من کامیاب کی غرور مکوئے تکبر مکوئے من اس شہر مولانا رموی در بہارا کیش و سر سبز سنگ خاک شو تا گل بیرو ید رنگ رنگ لکن بارانونا کپ کانی نشی کانی نی گل کی گی کتا زان گل کو غاری خاوری شچ رنگ رنگ گلو نونی سی نو زان خاوری کئی چی رنگ رنگ گلو نونی سی دعوت اصلاح ناصر خان اسلامی کیسٹ ہاؤس بیرون کچہری گیٹ اشرف روڈ سرائے فقیر خان پیخور خار کے دا ناصر خان سرار ساتھ ملاوے گی دی کے بدا یو مہربانی کوا ہے چہ زمونگ دا ملک چہ دے دا دا مختلف فتنو شکار آغا فتنہ پر روئے زمین باندھے نشتا چھ کما فتنہ پا پاکستان کی نشتا آغا فتنہ پا دنیا کی پا یو ملک کی بم نہیں لکا چھ پا پاکستان کی مثلا مذہبی فتنے مذہبی فتنے پا پاکستان کی جسم ردی بیا پروئے زمین نشتا اس ملک کی نشتا او پدی ملک کی پناہ پا خدا ہے چا فتنے بر پاکڑی دی دا پیرائے پرنگ
पीर दे साहब संग पीर दे मांज के टोल खोजे देम खोजी मुरीदानिम खोजी वही चाहता कि उगूरी अगम पर खोजी दूश उस दीद पारा दमल कानून और सरबरादा से पकारो चिदा रानी वाले चिदा ताकम की सशोरों कड़ी था न इस्लाम को सिर्फ कुरान और हदीस तो वही कर कबल सतम हुई न पो कुरान के दा किसी चरत दी और हदीस के दा किसी चरत तो द पैगंबर नम लो मुंज गुजारे औस्ता मरगरी और मुरीदान ची दी अगर पैगंबर नम लो मुरीदान और लोई मरगरी दी जड़म दी कही मामेला बखलास न जी आम पकी चली चा पीरीदा शपा और वर्ता दबले और बाजी गगी कवाली दाओ दुपड़ाई दियो बाजी दियो सुरनागानी सज्जन दे ना चिश्ती तरीका दे आगतम गिनश चाप के सहबा पीरीदा वही दीप स्पेगमो के जिक्र गई नुदा स्पेगमो वाला जमुंगम मरगरी पातीशी दागी जवाओरी बात है बमड़ा की और सहबा प्रश पुरुष प्रश पुरुष प्रश पुरुष स्पेगमो की बस वो सगेला बस है बदरे घंटे स्पेगमे सुने से कचे गृंते रहू नि दाद स्पेगमो से कर उसके न सके और डल आर्चा सरसता दा जलील कौम चे दे दा जलील कौम अर्चा सरा मर गरे यो तवरल पलार रातलू मर गरो तमें वे चे राजे दलतम दा डेर दुम दा में डेर दे चे दा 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 किसा उगुरु चे देला पक मलोबा के दे चे वर्णना हुआ तू साहब मुरीदान है माल्टेरा उड़े हो केले मेले हो डेर सात पस द कोठे डरा हुआ तो हजरत से मां और तेल जी मुंग खरवानी हो बसता मुलाकात करा वेलाओ जी से दनन अलग मसरूफ मां खुदा पाक सारा में पर टेलीफोन खबर ही खोली माते बस अमरगरो तमें चरा पास है कि दा पस दला हुआ उड़ी जई चीज उस दसरा सके उस कदला दे पदे खुला यो प्राकवर को दे ताने तलाड़ और रिपोर्ट यो को मां बनी सी चिता प्राकवाले और कड़े दा अख पलकार दे दा मलक दे आजादी दे जमहूरियत दे जमहूरियत की कसो गड़ीगी हो कर खजे गड़ीगी कलूरे गड़ीगी कजामनी गड़ीगी कमराम तोप के सो कई जमहूरियत के पागे पाबंदी खुशता
تون علت پداسی ملکی او تون علت پداسی جمهوریت دا زمونږ د ملک کمونږ یو مونږ په یو رنگ کې اسلام نه نخرا جوړه کړی دا او کپیران صاحبان دی اغي په بل رنگ کې اسلام نه نخرا نہ دے وجہ نہ عزیزانو عرض میں داؤ چھے دا قرآن کریم تفسیر چھے دے آغا عمل دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عمل اس شریعت گام دے جو پدرویشت کالا زمانہ دا نبوت کے درویشت کالا زمانہ دا نبوت کے چرتا دا ثابت شی چھ پیغمبر پردے خز تلاس ور کرے چرتا بی سرا سہار ٹین کے ولاڑو تیارا گندیوا خبری کو صحابہ تیر سنا ہوئی تے آواز چی آواز ہو کو چی زما دا فلانے بی بی دا فلانے اسے نا جس تا سوڑے کس تیر شی چی پیغمبر پردے خز سرا خبری کی لگیا نن پردے خز من ور سرا ڈانس کرو گڑی گو ور سرا پردے خزے جوڑے کڑی سنگار کڑی منگ پہ اسملو کی زان سرا کینو لی بیادا قوم دا سڑی نا خزے تا زیاد پہ شوق ووٹ ور کئی اس بچے کہے تو بیڑی بیم برائے کی دلتا ہے تلک جان ہے ورطا ہے تلک جان آل انڈر آیا ورد ماؤڑی دا آریان شو تو بیڑی بیم برائے کی کمیٹائی کی دا دی پی خور خلقو تلک جان تم ووٹ ور کڑے ہو او آغایم دا کمیٹائی میں برا کڑے ہو دا نور نامے بدر تزد سالم جمعہ و رز دا و ممبر دے اس خلینہ میں نور گڑی وڑی بیاوزی زبا در تصو ہے چستا پا ملک نن خزو سال جوڑ کرے خزو دے وجنہ عزیزان شرمیدل ملک پر ہوئے زمین نند پاکستان نزیاد چرت نشت او نور بشرمے گئی اس اغبیلہ خبر آگا چھ شرمیدل پس شرمی گینا پدے پوئے چپ تمام مرداروں دا خنزیر والی زیاد مردار دے مردار خرم دے مردار سپیم دے مردار ٹپوسم دے مردار وغیرہ لیکن پدی تمام مردار اسی جنو کی دا خنزیر نا زیاد مردار پل چتنشت علماء لکی چی دا خنزیر خون دا خدا پیداوار دے و حیوان دے دا تے دمرا ولی زیاد پلیت دے دا ولی علماء وی چی دا دے وجہ داد
چپہیواناتو کی ام خزا و نروی لکا سڑو کی چی خزا و نروی او پہیواناتو کی ام دی سڑو گندی خزا و نر جوڑی وی مارغانو کی وغیرہ وغیرہ کم نر حیوان چی کم اخپلی مادی سرا جوڑش آغا وقت کی مجال دے چی بل حیوان ورت نزدے راش چی راشی چکونا پی لگئی او پلت ہوئی ہوئی خیزیر چی کم مادی سرا جوڑش ہوئی